سلامونا هاي جرانو دوستانو سلامونا يو زلبيا هم دلتا په فيسبوك پاڼه کې له تاسو سره رقبال کوم تاسو څنګه یاست سهار په هر هاي زما پاند اوس تاسو هاي تازه خوب څخه پاتېږي او کنه او هاي دفتر ته د تللو په لاره کې یاست اوس زه په بیجینګ کې او اوس مهال د بیجینګ پر وخت د سهار شاوخوا 11:30 بجې دي او زه زما د کارونو له پای ته رسېد د سهاري کارونو له پای ته رسېدو نه وروسته یوه نندارتون ته راغلی یم راځه چې ځو زه به تاسو ته وښیم چې اوس غوټۍ له کوم ننداره څخه لیدنه کوي تاسې ګوري هاي کتلی شي که ځینې دوستان په انګلیسي ژبه او یا په چینایي ژبه پوهېږي کتلی شي چې دغه څه لیکلی China, Afghanistan, Pakistan International Exhibition of Yours Excellent Artwork یعنی په چینایي ژبه موږ وایو چې中国、阿富汗、巴基斯坦三国青少年优秀美术作品展或په پښتو وایو باید د افغانستان د چین افغانستان پاکستان د ځوانانو او ماشومانو د واره انځورونو نندارتون دی تاسې پوهېږي دغه نندارتون د چین د سونګ چین لینګ صندوق لخوا ترسره کیږي او په چین کې د افغان سفارت د پاکستان سفارت او په افغان او په پاکستان کې د چین سفارتونو په ګډه توګه د دغه نندارتون د ترسره کولو لپاره کوشش کړی دی تاسې ګوري په دې ځای کې چینایي پیرندنه شته او انګلیسي هم شته کابو 3200 انځورونه د دغو دریو هیوادونو د ځوانانو او ماشومانو خپل په دغه نندارتون کې د ګډون لپاره خپل انځورونه بیجینګ ته رالیږلي هاي سلامونه څنګه اوس راځه چې زه په دغه نندارتون کې د افغان ماشومانو په زړه پورې انځورونه هم پیدا کوم نو اوس تاسې هم له ما سره اوسئ او موږ سره یو ځای وګورو لومړی دې خوا راځه کتلی شي په ښکاره توګه کتلی شي که نه دا هی د افغانستان د یو ډېر ښایسته طبیعي ځای دی دغه انځور د افغانستان د طبیعي منظرې په اړه په هماغه ځای کې ښایي کلیوالي کورونه شته کتلی شي تاسې کتلی شي او دا یو افغان نجلۍ مالدارۍ زما پاند مالداره د خپل پسونو د روزنې په وخت کې تاسې کتلی شي چې کوم مایمانګي آرټ سکول کابل افغانستان او داسې انځورونه د افغانستان د کابل د مایمانګي له هنري مکتب څخه بیجینګ ته رالیږلی شول سلامونه هاي تاسې ګوري هاي لاندې هغه انځورونه هم د افغانستان د منظرې هاي زما پاند دغه منظرې د منظرې ده ځکه چې د ونې پاڼې رنګونه ډېر ښایسته سور رنګ ژیړ رنګ شین رنګ او مرغان په اسمان کې الوزي او ډېر ښکلی منظرې دی په دغه انځور کې او همدلته دغه
دوه انځورونه هم د افغانستان د ځوانانو لخوا انځور دا زما په دغه انځور کې دغه منظره د افغانستان په کلیوالو سیمو کې د پسرلي منظره ده تاسې ګورئ دا د نک ګلان زما د سپین رنګ نک ګلان لیخوا په چینایي ژبه لیخوا وایو څنګه تاسې زه هم ډېره خوشحاله یم چې په بیجینګ کې په دغه شان هنري مرکز کې د افغان ماشومانو او ځوانانو انځورونه کتلی شي او دغه فعالیت د چین، افغانستان او پاکستان د دریو هیوادونو د سفارتونو او د چین د سونګ چین لین صندوق لخوا جوړیږي ترسره کیږي او نن په دغه مرکز کې نه یوازې زه غوټۍ او زما ملګري هم دلته شته ګورئ سلامونه د غوټۍ جانې مینهوالو تاسو ته سلامونه وایم زرینا تاسو ته موږ هلته همدا اوس یو ډېر ښه انځور د افغان ځوانانو لخوا جوړ کړی یو ډېر ښه انځور روان ځاځی صاحب موږ ته وایي چې ځاځی صاحب هم دلته شته د افغانانو ریښتینی ژوند ډېر ښه څرګندوي راځه چې ځو موږ سره یو ځای وګورئ او زما پرې خوا تاسې ارام یاسمین هم دلته زمونږ د شبکه بیا را پیدا کیږي راځه چې ځو ګورئ تاسو ستاسې ښه دوست ستړي مه شئ ولې مخ دومره تور دی ځکه ټولو ماسک اچولی و څنګه ځاځی صاحب ستا څه احساس لري چې په بیجینګ کې د افغان او پاکستان او چین د ماشومانو هغه واره او ښایسته انځورونه کتلي څه احساس لري دلته چې زه راغلم د دوی دغه هنر او د دوی دغه وړتیا د دغه ماشومانو د ستایلې وړ ده او ډیر ښایسته انځورګري کړې ډیره ښایسته انځورګري کړې تاسو ګورئ په دلته کې ما لږ مخکې هم له خپلو همکارانو سره په دې اړه خبرې کولې او زه دلته راغلم دلته د یو ګورئ د یوې افغانې فریده ظفري مشهور هنرمند دی انځورګره دلته یو عکس انځور کړی یو انځور په دغه انځور کې څه حالات په دې انځور کې تاسو ګورئ درنو کتونکو د افغانانو د ژوند د افغانانو خلاصه لاندو چې د افغانانو ټول ژوند دلته پکې انځور کړی انعکاس ورکړی تاسو ګورئ دلته د موټرې دي او دغه کډوال ناست دي او د جنګ له امله د ځینو کډې بار دي د کور د انتقال بهیر څرګندېږي د پکې ښکاري دلته دوه خبرې دي یوه خبره دا ده چې له نورو هیوادونو څخه افغانانو خپل کورونه بیرته افغانستان ته راوړل دوهمه خبره دا ده چې زه دلته کوم وسلوال ګورم دلته کوم کسان ګورم داسې ښکاري چې دا د جنګ له امله او د جنګ له امله دوی نورو سیمو ته انتقالیږي او دلته زناناوې تاسو ګورئ په یو موټر باندې پاس ورخیږي او دلته نور زما پند ښایي انځورګر هم د دغه انځور څخه د آرام د امنیت او د سوري د خپل خیلي څرګندېږي خپل خیلي هم دلته څرګندې کړي او ډېره ښایسته انځورګري کوي ډېره ښایسته او دا کوم ځای تاسې پیژنئ فکر کوم دا کوم یو بالاحصار دی د پخوانیو وختونو کې به د جنګونو په وخت کې دغه بالاحصارونه کارول کېدل که نه کابل کې دلته په چین کې هم ډېر مشهور زما پند هم د افغانستان د یو نښه په توګه یو بالاحصار یې جوړ کړی او دا هم فریده ظفري او دا هم د افغانستان یو مشهور د ازادۍ څلی دی دا د افغانستان په پغمان د کابل په پغمان ولسوالۍ کې د ازادۍ څلی دی چې د ظفر تاک په نوم یادېږي یعنې د ظفر د ازادۍ څلی تاک ظفر موږ ورته نو دا هغه څلی دی ډېر ښه له دغسو
انظرونو څخه زما پانده نه یوازې د افغانستان په زړه پورې منظرې او د خلکو د رښتینې ژوند حالات هم څرګندېږي که سمه ده هو او د دې ترڅنګ د چین او د پاکستان د ماشومانو هم نور ډېر زیات واره او تاسې ګورئ مننه د چین ملي بیرغ د پاکستان ملي بیرغ د افغانستان د ملي بیرغ دا ټول د ماشومانو لخوا انځور شوی او دغه ځای هم د دریو له ډېر زما پانده له هر یو انځور څخه موږ کتلی شو چې د دریو هیوادونو ملي بیرغونو پکې څرګندېږي خو له دې څخه زما پانده ماشومانو هم غواړي له دې څخه د دواړو د دریو هیوادونو ترمنځ د عنعنوي دوستي د ټینګېدو او د ښه ژوند او د ارام ژوند په اړه خپلې نیکې هیلې څرګندېږي تاسې ګورئ دغه انځور د بیجینګ یو ماشوم چې عمر یې اته کلن زه نه پوهېږم دا نجلۍ او هلک دی او on the high speed train د چټکو ګاډي او د ورېښمو لارې هو د یو کمربند یوې لارې او د دې د دغه انځور مطلب دا دی او ټول د چین او افغانستان او پاکستان ترمنځ د دوستۍ لپاره ځکه چې همدلته د شبکه د موبایل فون شبکه دومره ښه نه دی او ښایي زموږ نننۍ ژوندۍ خپرونه په همدې ځای پای ته رسېږي زه ډېره ویاړم او خوشحاله یم چې تاسو ته په بیجینګ کې د افغان او پاکستان او چین د ماشومانو لخوا ښکاره شوی په زړه پورې انځورونه وړاندې کوم نو د دغه نندارتون د مطرح په شان زه هم هیله لرم چې د چین افغانستان او پاکستان ترمنځ عنعنوي دوستۍ به لا ټینګې شي ځکه چې دغه درې هیوادونه په دې سیمه کې ډېر مهم رول لوبوي او په تېره بیا د دې سیمې د سولې د ساتلو لپاره زموږ دریو هیوادونو ګډ کوښښونو ته اړتیا شته نو ستاسو له پاملرنې څخه ډېره مننه خدای پامان再见了